الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين جران دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خبرونا کې زړه د کومې نه ستاسو لپاره دعا ګویو رب ذوالجلال خالق کائنات زموږ ستاسو د قرآن کریم فهم علم او په دغه علم او فهم د قرآن باندې عمل کول توفیق نصیب فرمای او رب ذوالجلال زموږ ستاسو د دین اسلام د زده کړې لپاره او د خودنې لپاره او د دین اسلام د خدمت لپاره فرصت صحت عافیت او دنیاوی اسباب حلال زموږ ستاسو نصیب فرمای دوستان څنګه تاسو ته معلومه ده چې د قرآن کریم ترجمه او د تفسیر پروګرام دی او په نننۍ ورځ باندې د نور کله په شان دی نن به هم ترجمه او تفسیر بیانو رب ذوالجلال په فضل او کرم سره مونږه د څلورمې سپارې آیت نمبر 155 پورې مونږه ترجمه او تفسیر بیان کړیو د سورت آل عمران انشاء الله العزیز نن د سورت آل عمران 156 نمبر آیت نه باغاز کوو در پروګرام اخیره پورې به د څومرو آیاتونو تفسیر مونږ لا اجازت راکوي وخت نو هغه به مونږه بیانوو خو لیکن د معمول مطابق به مونږ د خپلې خبرونې آغاز د درود پاک شریف نه وکړو راځئ دوستانو په شوق سره په خپل حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم مبارک باندې درود شریف وایو اللهم صل علی سیدنا و نبینا و کریمنا و حبیبنا و محبوبنا و مأوانا و ملجانا محمد و بارک و سلم و سلم علی اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید دوستانو آیات کریمه خو ما تاسو ته وړاندې کړه چې موږ به نن د سورت آل عمران څلورمې سپارې 156 نمبر آیات نه آغاز کوو او بیا تر اخیره پورې به مونږ روانو لګیا به د الله د دین او د قرآن کریم په دغه علمي او روحاني سمندر کې به غوطې وهو او څه چې ویلې کېږي الله کریم د عمل کو توفیق نصیب فرمایي دوستانو د تقریبا د ډیرو درسونو نه زمونږه د قرآن مجید د ترجمې چې کوم عنوان را روان دی هغه جنگ بدر او بیا په تفصیل سره جنگ احد را روان دی ځکه چې په کم آیاتونو کې کم تفصیلو کې ذکر وي کومه خبره ذکر وي نو موږ به مغه کوو نو چونکه په ډیرو آیاتونو کې د جنگ احد ذکر را روان دی لګیا دی نو موږ به هم د آیاتونو سره نږدې نږدې او د هغې آیاتونو سره موافق چې کوم تفسیر لوستلی کیږي او لیکلی شوی دی هغې طرف ته به ځو په لنډو لنډو الفاظو کې او ورسره چې مونږ کوم پیغامات مونږ ته پکې ملاویږي نو د هغې د پیغاماتو نه به هم عرض گزارش به کیږي د چند د پیغاماتو دوستانو خبره داسې ده چې لکه څنګه سو کم تیر درس د قرآن کریم ته ناستو نو مونږ یو خبره کړې وه د یو آیات په تناظر کې چې هغه خبره په نننی آیات کې موجوده ده خو څه د هغې پس منظر د هغې تفسیر څه د هغې نه لږ جدا شاندې دی اصل کې زه به یو جمله ووایم او هغه دا چې فساد هر کله منافق جوړ کړی اور ورانه هر کله د منافق ناراضي او کلم بربادی راضي معاشره کې فسادات راضي نو د منافق انسان راولي او دا منافقت چې دی د انسانانو خوشحالي اوچتای د انسانانو اتفاق ټوکړي ټوکړي کوي منافقت کول یو ته یو ویل او بل ته بل ویل دا د مسلمانانو د معاشره د امن او د سکون کوم خلا ده هغه په تیارې باندې بدلی نو دوستانو هغه زمانه کې چې هغه پاکه زمانه وه او پاکه ځکه وه چې د پاک نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک وجود مسعود پاغي کې موجود و نو هغه پاکه مبارکه زمانه کې هم منافقانو د وجې نه ډېر کارونه ورانو او پاغي کارونو کې سیو کار داسې هم چې د منافقانو به دا سوچ او فکر و
چې مونږ د هغه مسلمانان چې کوم مسلمانان په نبی پاک باندې قربانیان ورکوي نبی پاک صلی الله علیه وسلم د پاره د جان او د مال نظرانې وړاندې کوي او یو میدان ته نه دی پاتې د ک جان د ورکولو میدانی نو جانونه ورکوي کدا مال قربانې دو میدان وی نو مالونه ورکوي کدا کور پر خودو خبر راشي کورونه پرېږدي نو منافقان دا خبره نه زایده چې دغه پتنګانان او د شمع رسالت باندې قربانې دن کی مسلمانان په مختلفو زینو کې مونږه غیر پاره څنګه روکاوټ جوړ شو پاغیر رکاوټونو اقداماتو کې یو اقدام داو او یو پالیسی د منافقانو داوا چې د جنگ احد په ورځو شپو کې منافقانو مسلمانانو تویل چې دا چونکه ما عرض کړو چې او یا اصحاب کرام شهیدان شیو نو دوی دا خبره کوله مسلمانان آئنده جهاد د پاره ملامت کول او په دې باندې ملامت کول او آئنده جهاد د پاره د اغوی چې کمه اراده وي هغه کمزور کول غختل نو په دې بنیاد باندې منافقانو د جنگ احد په حواله کې جنگ احد په موقع باندې دا خبره وکړه چې اے صاحب خپل مینس کې به دا خبره کوله خو اوروله به مسلمانانو ته او څه خبره به کوله دا خبره به کوله چې یا ایها الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانهم اذا ضربوا فی الارض او كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا دا د آیات مبارک سوالم دی پکې او جوابم دی پکې او خبره د منافقانو داوا چې لو کانو عندنا ما ماتو و ما قتلو او کچری دا صحابه کرام لاړل جهاد ته او میدان کې څه شهیدان شول شهادت مرتبه او تفایض شو څه زخمیان شول نو کچری دوی نه وایتلی او مونږ سره په کور کلی وطن کې پادشي وې ځکه چې 300 منافقان په لار کې د مسلمانانو نه ایثار شیو نو دوی دا خبره کوله چې دا منافقان چې کله دا خبره کوي الله پاک غیبا تنبیه کړو خبره دا چې دوی بداوي چې کچر مونږه سره تاسو پادشي وې دا مونږ چې مینس کې را ایثار شو مونږ کې مونږه واپس مدینه منوره ترالو نو کچر تاسو مونږ سره داسې کړی وای او واپس راغلی وای نو دا چې کم کسان شهیدان شول نه به دمړ شوی وای نه به شهیدان شوی وای نه به څوک زخمیان شوی وای نو دا گویا د منافقانو هغه حرب وا چې دا شته کار باندې صحابه کرام په پیمانه کول او آئنده داسې موقع چې کله صحابه کرام باندې راځي په هغې کې بزدلیخ کاره کېدو دپاره دوی یو منصوبه بندي څه داسې تړلې وه چې کومه قرآن کریم بیان کړه رب عزوجلال ورته ارشاد فرمایي چې اے زما د نبی پاک غلامانو اے ایماندارو تاسو د کافرانو غوندې مه کېږئ یعنی تاسو چرته داسې جوړ نشئ لکه څنګه د کافرانو کردار مخکې تیر شوی دی د کافرانو اسلوب څنګه تیر شوی دی کافرانو طریقې کار څنګه تیر شوی دی چې کافرانو به کله وتل د کسان به مسلمانان به وتل د الله د دین دپاره د خدمت دپاره د قربانیانو دپاره نو کافرانو به دا خبره کوله چې دا کمه خبره مسلمانانو ته او صحابه کرامو ته منافقانو وکړه رب عزوجلال فرمایي چې دا خبره چې دوی مسلمانانو ته کوي صحابه کرامو ته چې مزه مړه بشئ شهیدان بشئ زخمیان بشئ تکلیف به درته میلاو شي مونږ سره پادشئ الله فرمایي چې دا خبره به یو ورځ دوی په خپیمانه کوي باعث د حسرت او د پریشانۍ او د پشیمانۍ سبب به یو ورځ خامخا جوړیږي او دا به کله جوړه شوه دا به هله جوړه شوه چې مسلمانانو ته به دا خبرې هم وکړي دا پلینینګونه به هم ورته وکړل الټه به اصحاب کرامو د هغوی خبرې خو نه منلې د الله او د الله رسول په نوم باندې قربانېدل نو هغې خبرې به یې نه منلې چې کله به لاړل نو منافقانو به خبره هم وکړه صحابه کرام و اوم نه منله او صحابه کرام چې د جهاد نه واپس رالل نو دنیا مال او غنیمت به م راوړی په هغه ورځ باندې به ډېر زیات پخ پیمانه و ځکه الله فرمایي چې دا خبره چې دوی مسلمانانو ته کوي چې مزې بیا به مونږ سره ایثار شي نه به مړه کېږئ الله فرمایي دا خبره به یو ورځ دوی پشیمانه کوي او ملامته کوي به او هغه ورځ باندې به منافقانو ته غټه ملامتي وه د دغې خپلو خبرو چې کله به صحابه کرام واپس به مال غنیمت سره راغلل نو دوی به په هغې ورځ باندې حد درجې پشیمانه وو په خپلو خبرو باندې به پخ پیمانه او حسرت به کولو او بیا به الټه دا ویل چې کاش چې مونږ در سره تللي وای او چې دا کم مال غنیمت تاسو راوړی په دې کې مونږ سره مونږ حساب وای پکې الټه به بیا داسې حسرتونه او امیدونه به کول او دوستانو یاد ساتئ دا د
د انسان د سوچ فیصله ده د انسان د عقل میا صرف دومره دی چې څه ویني او څومره پوهیږي د هغې مطابق فیصله کوي خو لیکن حقیقت دا دی چې ایمان هغه فیصله کوي یو انسان عقل فیصله کوي یو د انسان ایمان فیصله کوي عقل فیصله دا ده چې میدان ته ځې نو مړ به راځې او د ایمان فیصله الله خپله فرمایي والله یحیی و یمیت الله فرمایي تبارک تعالی مؤمنانو ته چې دا مرګ هلته په تلو کې نه دی ژونده کوونکی الله ژونده کوونکی ذات چې دی هغه الله دی مړه کوونکی ذات هم الله دی چې څوک بچ ساتي الله یې بچ ساتي چې څوک مړ کوي په میدان جنگ کې نه په بستره کې دننه مړ پروت وي انسان ژوندی اوده شوی وي او سهار چې کمبل ته واړی مړ پروت وي هغه ذات ژوندی کوونکی دی چې اوده شي او سهار د راویښ کي ژوندی صحیح سلامت وي هغه ذات مړ کوونکی دی چې صحیح سلامت سملی او سبا له چې دا د بسترې نه د کمبل نه لاندې مړ پروت وي هغه ذات چې یو انسان روان دی صحیح سلامت روان دی او په ډیرو ډزو کې او په ډیرو مرحلو کې او په ډیرو اکسیډنټونو کې ټک ټوک شي خو چې کله الله ژوندی کوي نو هغه انسانان د هغه خلک د فلسطین نظاره وکړي چې کله بلډینګونه رامات شول بلډینګونه راپرېوتل او کله ملبا د بلډینګونو اوچته کړې شوه نو زوی او پلار څلور ورځې بعد د بلډینګ نه صحیح سلامت راووتل او د یو بل له غاړې ورکړې او څلور ورځې هلته نهر نهور تیر کړل هغه ذات محیی دی هغه ذات ژوندی کوونکی او ژوندی پاته کوونکی ذات دی او هغه انسان چې څوک په ډیرو هغه کې په سهولیاتو کې حفاظتونو کې ځان برابر کی خو لیکن چې الله د هغې کمی راوستی نو هغه انسان اوزی ژوندی خو لیکن بیا یې راولي په څلور کسه یې کټ نیولی او په کټ کې مړ راولي هغه ذات دی نو یو د عقل فیصلې دي وایي عقل دا چې چرته ځې میدان جنگ ته مړ به راځې ایمان دا وایي چې الله ژوندی کوونکی دی الله پاک مړ کوونکی دی الله د مړ کوي په بستره کې به مړ کیږي او چې ژوندی د راولي د ګولو باران به را رواني الله پاک به د محفوظ ساتي ځکه چې مرګ چې او دا ژوند چې دی دا د رب ذوالجلال په قدرت کې دی او دا بعضې سیزونه دوستانو چې د رب ذوالجلال خپل ځان ته پریښودي او انسان له یو ذره برابر اختیار هم پکې نه دی ورکړی اصل کې په هغې اختیار د نه ورکولو بنیادی وجه دا ده چې که معمولی په بعضې ځونو کې چې کومو کې اختیار نه دی ورکړی او انسان ته اختیار میلاوی دا ځمکه به ژوندی صحیح سلامت نه وای پاتې قیامت به ډېر زر راغلی وی په هغې کارونو کې چې اختیار د انسان نشته هغه ژوندون دی او مرګ دی که چېرې مرګ او د ژوند د معمولی غوندې هم د انسان په اختیار کې وای نو دا ځمکه کې به ټول فسادات وای نو لکه څنګه غریب په معاشي توګه باندې تکالیفو سره مخامخ دی نو بیا به غریبانان خو باسې هم داسې حال وای دنیا کې بلکې مرګ به هم غریبانان وای او مالدار به ژوندي پاتې کېدی او یو منټ کچرې خرڅېدی هم په یو کروڑ روپۍ باندې منټ خرڅېدی نو کېدی شي چې څه ډېرو کسانو په یو کروڑ باندې یو منټ د ژوند اغستی وای خو په دې کې یو منټ د پرېږده بلکې د یو سیکنډ اختیار هم الله پاک انسان له نه دی ورکړی ځکه چې په یو سیکنډ کې په دوو سیکنډو کې انسان کلمه طیبه ویلی شي او که چیرې انسان په پیسو باندې دا مرګ اغستی نو مالداره کس به مرګ د مال د ژوند اغستی نو مالداره کسانو به یو دوه سیکنډه په دوه کروڑه باندې اغستی وای او کلمه به یې ویلی او مړ کېدی او غریب به بغیر د کلمې ویلو نه چې الله یې نصیب نه کړي مړ کېدی به بیا په دې کې ډېرې خبرې راتلی نو غرض دا ځکه رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې والله یحیی و یمیت ایمان تقاضا دا ده چې ژوندی کوونکی الله دی مړ کوونکی هم الله دی او په دې ځای باندې به زه خپله دغې آیات تفسیر په دې جمله باندې ختم کړم چې خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه یو ډېر ښکلی پیغام ورکړی او بزدله انسان له پیغام ورکړی او بزدلانو ته آواز کوي خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه حالت کفر او حالت اسلام دواړو کې چې کله مسلمان شو که مسلمان نه و نو درې سوه جنګونه یې کړي وو درې سوه میدانونو کې لوبېدلی او داسې میدان کې نه و لوبېدلی چې کم میدان ته به خالد بن ولید ورتلو هغه میدان خالد بن ولید فتح کړی دی که کافرانو په دور کې دی کافرو هم
او د چاله په مقابله کې میدان ته ورغله خالد بن ولید به ګټلو هغه میدان او چې بیا مسلمان شو هم نو چې کله دې په میدان ته ور میدان ته شو نو خالد بن ولید چرته جنگ نه دی بیللې او هغه فرمایي چې کله د کټ د مرګ په کټ باندې پروت ته نو بوزدلانو ته پیغام ورکړي چې اے بوزدلانو خالد بن ولید درې سو جنگونه کړي او په سر نواخله تر خپو پورې خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه په بدن کې د ګوتې په مقدار داس یو ځای نه پاتې شوی چې هلته کټ او زخم نه لګېدلی په جهاد کې سر نخپو پورې د زخم نشانې په بدن باندې پرتې وې او بیا ورته فرمایي اے بوزدلانو د الله د دین د پاره ولړاوې گئی مرگ په نیټه باندې راځي کچره مرگ په میدان جنگ کې وې خالد بن ولید پته نه چې په کم جنگ کې بیا شهید کېده خو خالد بن ولید درې سو جنگونه کوي سر نخپو پورې کټ کټ او زخم داغونه دي او هغې باوجود هم په خپل مرگ باندې مري نو دې نه دا پته لګي چې دا مرگ د الله پاک په اختیار کې دی مرگ بې وخته نه راځي مرگ چې راځي دا په وخت باندې راځي خالد بن ولید درې سوه جنگونه کړي دي درې سوه واړه ګټلي دي او هغې باوجود هم په مرگ په جهاد په میدان کې نه شهید کیږي بلکې په کټ باندې مړ کیږي دې نه دا پته لګي چې دا مرگ د الله په اختیار کې دی او اے بزدلانو تاسو د الله د دین د پاره اوچت شئ د مرگ نه مه یاریږئ ځکه چې مرگ په میدان کې نه دی مرگ په نیټه باندې دی مرگ په الله په دین په جهاد په میدان کې په لوبېدو سره او په جګړې سره نه دی بلکې مرگ په نیټه باندې راځي نو حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ دغه آیات ښکلی تفسیر دی د هغې زندگی چې رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې الله تبار و تعالی چې انسان مړ کوي په خپله نیټه باندې هغې دپاره ځای مقرر نه دی چې په کم ځای کې کور کې بستره کې په کټ کې په سفر کې په حدر کې په بستره په بیٹک کې په کوڅه کې په بازار کې په کم ځای کې چې راځي الله پاک مرگ راولي او چې الله پاک د محفوظ کوي نو بیا الله پاک حفاظت والا ذات دی تاسو کچرې یوټیوب باندې ویډیوز وګورئ چې الله پاک څنګه حادثاتو کې انسانان د مرگ نه بچ کړي انسان ته پته ولګي چې دا مرگ واقعي د رب ذوالجلال په اختیار کې دی او د هغې مشاهدات د انسان د نظر لاندې راشي نو رب ذوالجلال د منافقانو په دې خبره باندې رد فرمایلو چې دوی وایي چې کچرې تاسو نه تلې یعنی جهاد ته نه تلې نو نه به مړه کېدی نه به شهیدان کېدی نو الله فرمایي دا خبره به یوه ورځ دوی په پیمانه کوي او بله دا چې مرگ په میدان جنگ کې نه دی د مرگ خالق او مالک او اختیارمند چې دی دا خالق کائنات دی چې کله چاته راولي په هر ځای کې راوستی شي دوستانو دې آیات کریمه کې څه داسې فرمانو او مخکې رب ذوالجلال د عمده آیات سره تړلی شوي آیات کې هم څه داسې ارشادات فرمایي خو هغې تفسیر زارس کوم د دغه آیات مبارک د ترجمې نه بعد چا سره قرآن مجیدونه مخامخ پراته وي کولاو کوي او آیت سورت آل عمران پارا نمبر 4 آیت نمبر 156 ته ګوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندانو لا تکونو تاسو مکیږئ کالذین هغې کسانو په شان دي کفرو چې کافران دي وقالو او دوی وایي لاخوانهم خپل ورونو ته اذا ضربوا چې کله دوی سفر کوي فی الارض په ځمکه کې او کانو غزن او یا دوی زی د غزا دپاره نو دا کافران خپل دوستانو ته وایي چې غزا دپاره او په سفر باندې مزئ سور توای لو کانو عندنا کچر دا کسان زمون سره وایو میدان جنگ ته نه وایتلی ما تو نو دوی بنوای مړ شوی سفر په دوران کې و ما قتلوا او نه بده شهیدان کړ شی وای په جهاد په میدان کې نو الله فرمایي چې دوی خدا خبره کوي خو لیکن دغه خبره اخیری انجام څه دی الله فرمایي لیجعل الله ذلک حسره د دې لپاره چې انجام کار دا دی چې الله به پاک به دغه قول دا قول چې دی الله تبار و تعالی به اوګرځي حسرت پشیمانی به اوګرځي فی قلوبهم د دوی په زړونو کې او بیا وکله پریشان پشیمانه کېدل پخپیمانه کېدل چې کله صحابه کرام به راغی او مال غنیمت به ورسره ډیر و هغې ورځ باندې به ډیر زیات بې سوره وو او په زړونو کې به خفګان نه زائد و په خیټه به درد و الله فرمایي چې نه والله یحیی و یمیت الله پاک چې دا ژوندے کون کے دے و یمیت او اللہ پاک پیدا کون کے دے
اسی ډېر خبرې ذهن لرازی د دې آیات په تفسیر کې خو صرف دا یو خبر به ضرور عرض کوم چې مرګ او ژوند الله په لاس کې دی. څوک مخ کې د مرګ دراتلو نه چې الله یې نه راولي څوک څوک مړ کولی نه شي، او دارنګه چې کچره انسان مړ شي څوک ژوندی کولی نه شي. اسی ډېر کاره تب ډېر داسې وي چې ماشومانان مړ شي په خیټه کې سا څوک ورکولی شي، سا دوباره څوک ورته واپس کولی شي، او یا الله پاک مړ په خیټه کې پیدا کی څوک سا ورکولی شي یو څو ورځو دپاره ژوندی شي. نه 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 څوک مړه کول کولی شي، نه څوک ژوندي کول کولی شي. او دا د الله پاک هغه امر دی چې په دې کې بنده دپاره د یو ذرې برابر اختیار هم نشته سوا د پیغمبرانو چې هغوی له الله پاک اجازه باندې دا غوینه مرګونه غستی دي چې هغه یو ځان لا تفصیل لري. والله بما تعملون بصیر، الله تبارک وتعالی په هغه کارونو باندې چې کم کارونه تاسو کوئ هغه کارونو باندې لیدونکی دی. دوستانو دغه آیات سره چې کم مخکې آیات تړلی شوی دی تقریبا ډیر تفسیر په دې کې وشو، خو یوه خبره په دغه بل آیات کې موجوده ده چې په هغې باندې لږ وضاحت کوم، بیا به دغه بل ورپسې آیات ترجمه کوم. د وړې دمې نه بعد چرته مزه مونږ سره اوسئ، واپس بیا راځو. دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو. لکه څنګه ما عرض وکړو د ترجمې د آیات په تفسیر کې چې منافقانو د وجې نه هر ځای کې تباهي راغلې ده، او تاریخ هم په دې باندې ګوا دی. او رب ذوالجلال چې کله مسلمانانو ته منافقانو دا خبره وکړه، نو رب ذوالجلال منافقان له یو بلې طریقې باندې پیغام ورکوي او هغې ته جواب ورکوي چې منافقانو ښځه ټیک شو ځه، مسلمانان ستاسو د خولې مطابق هغوی لاړل او هلته مړه شول، نو آیا چې کم مرګ په کمره کې راځي او کم مرګ بغیر د میدان جهاد نه راځي، هغه مرګ او هغه مرګ ولې برابر دي چې کم په میدان جنگ کې راځي؟ نه نه، د هغې په مینځ کې د عام مرګ او د میدان جنگ کې د مرګ په مینځ کې غټ فرق دی. رب ذوالجلال هغې خلکو له د شهادت مرتبه ورکړې ده چې کم کسان میدان جنگ کې مړه شي، او چې تاسو وایئ چې هلته ولې ځئ نو کالته لاړم شي او څو پکې شهیدان هم شي، نو هغوی ته خو مرتبه د شهادت میلاو شي. او که چېرې تاسو څوک مردار کیږئ یا داسې څوک سوچ او فکر والا وی چې هغه د اسلام په دغې خبرو باندې ګوته اوچتوي، نو هغه کسان چې دي هغوی به په خپل مرګ باندې مړ کیږي، خو چې کم مسلمانان د الله د دین دپاره قربانیږي هغوی ته مرتبه د شهادت میلاویږي. او مرتبه شهادت څه وړه مرتبه ده؟ او بله دا چې الله فرمایي چې تاسو کله د الله په لار کې مړه شئ او د الله په لار کې شهیدان شي، یا د الله په لار کې ځئ او چېرته خپل مرګ باندې مړه شئ، الله فرمایي چې شهادت خو شهادت دی، خو کچر انسان الله په لار کې ځئ او چېرته مړ شي، وفات شي، په خپل مرګ باندې مړ شي وغیرہ، په سفر کې خپل مرګ باندې مړ شي، رب ذوالجلال هغې خلکو لم پیغام دا ورکړو چې لمغفرت من الله ورحمه، هغوی د پارم جانبه د الله پاک نه رحمتونه هم شته او د بخنې ایواډونه هم شته او سندونه هم شته چې کم کسان د الله په دین کې روان دي، د الله د دین سربلندۍ دپاره روان دي، میدان جنگ کې شهید نه شو. د دې یو عام مثال به زه عرض کوم. یو کس دی او هغه یو مدرسې طالب علم دی، علم زده کوي، دین سبق زده کوي، مفسرین فرمایي دی په دین کې مړ شو، فهو فی سبیل الله، حدیث پاک دا د الله په لار کې دی، دغ انسان ته به د شهادت مرګ مرتبه میلاویږي ځکه چې دا د الله په دین کې دی. دارنګه والا حاصل کیه چې انسان لاړو د حج د پاره، او حج هم د الله پاک لاره ده، نو خو میدان جنگ نه دی، په حج کې څوک وفات شو په لاره کې یا طواف کې یا واپسې کې یا بل څه، نو خپل مرګ باندې وفات شو، او د الله دام د الله لاره ده. دغ انسان د پاره الله پاک پیغام ورکوي بندگانو ته چې دوی د پاره بخنه هم شته او د الله پاک رحمت هم شته. پاتې شو دا خبره چې یو لکه چې کم کون ذهن انساني، کم ذهن انسان وي، وایي چې په شهادت باندې څه کوو، په بخنه او په رحمت باندې څه کوو، مونږ له دا ژوند په کار دی، مونږ به چې مړه کیږو نه، مونږ دا دنیا په کار ده. خدای پاک د مغفرت، د رحمت او د دنیا
د نعمتونو موازنه فرمای چې دا کم انسانان میدان جنگ ته نه ورځي نه د الله په لار کې شهیدان کیږي نه د الله په لار کې مړ کیږي او دوی د دنیا د غرض د پاره ژوندون خوښوي الله فرمای چې کم سیزونه تاسو په دنیا کې جمع کوي او تاسو ګټي او د دنیا نعمتونه را جمع کوي الله فرمای چې د الله تبارک وتعالى په دربار کې د رحمتونه او دا کم بخنه ده او د دنیا چې کم نعمتونه ایستاسو خو خوي زکه جهاد تنزي الله فرمای چې دا رحمت او دا مغفرت د الله تبارک وتعالى په نزدیک باندې د ستاسو د دغه بیخوند او بیکار دنیا نه ډیر بهتر دی چې کم رحمت او کم مغفرت دغه بندگانو ته ملاو شي او د دغه روایت په تناظر کې ستاسو په هدانه ز مقصود ګرم نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای چې چا دنیا مقصد صرف دنیاوی او اخرت نوی نبی پاک فرمای اد دنیا جیفتن و طالبها کلاب نبی پاک فرمای چې دنیا دا مردار ده لکه په شګو په خوړونو کې هغه مردار پرتی د کور خلکو بار را گزار کړی وي او سپیم پاغه باندې اختوی نبی پاک فرمای ان دنیا دا مردار ده هغه مردار زناور ده و طالبها کلاب او دغه مردار خوراکیان څوک وي سپی وي الله فرمای دا دنیا مردار ده او دغه دنیا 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 دار کسان دا په مثل د سپودی بس دا خوري او خبر اخلاصه اثر د بویونه خوري او مقصد د دغه حدیث مبارک دا کلم نه چې دنیا ما ګټي نه چې کله حلال وي او کله مقصد اخرت وي او په دنیا کې ژوند تیرې دو د پر دنیا رستا تلاش وي نو دا بیا عبادت ته خو کچره داسې شي چې دغه دنیا صرف د دنیا د پاره شي نه حلال ګوري نه حرام ګوري نه خپل ګوري نه پردی ګوري نه د چا لاس تاوېدل ګوري نه د چا غریبان تلاس اچول ګوري نه د چا رشته ګوري نه د چا عزت ګوري نه د چا حیا ګوري او نه د چا بیزتی ګوري او ته په دنیا کې داسې لګیاي لکه پردی پټی ته یو وګه سروے وردننه کې او لګیاي سر ټیټ کړي خوراک یو دارنګ انسان سر ټیټ کړي او دنیا کمائی کوي الله پاک د داسې دنیا او د داسې دنیا دار مثال د مردارې د زناور چې مردار وي او د هغې طلبګار چې د سپی مثال ورکړی دی نو کچره داسې شي چې انسان صرف د دنیا د پاره لکه منافق او د کافر د پاره دنیا هم داسې ده لکه څنګه سپی او دارنګې مرداره ځکه چې هغوی مقصد په دنیا کې هم دغه دنیا داری ده خو الله فرمایي کچرې تاسو د دغه بندگان چې څوک وفات شي او یا څوک شهیدان شي د دوی چې کومه مرتبه ده او د ستاسو دنیا چې کوم مقصد دی د دوی دواړو مینځ کې کچرې موازنه وشي الله فرمایي چې د الله په جناب کې د دوی مرتبه ډیره اوچته ده په نسبت دې سره چې کومې دنیا د پاره تاسو په دغه دنیا کې ژوند تیروي او د الله د دین او د الله د دین د قربانۍ نه تاسو اعراض کوو شاګرځوي نو ځکه رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې دا څه وړه مرتبه ده شهادت خو ډیره لویه مرتبه ده او هر کله دعا کوي دوستانو الله کریم د مونږه د شهدا او بدر د شهدا احد په توفیل باندې الله پاک مونږ له مرګ د شهادت را نصیب کی مرو خو باسي مرو ولې پاتې کېدل څه شته چې بعض کسان دغه دعا نم یریږي چې وایه چې وای یا الله ما مرګ د شهادت نصیب کینو زړه کې داسې یریږي یریږي غوندې یاره نه ده په کار مرو خو باسي مرو یو ورځې خو به دغه دنیا نه ضرور زو څومره خلک مو لیدل دغه دنیا کې مونږ سره ناس پاس کسن مونږ سره په بیټک کې ناس مونږ سره په یو درستخان باندې ناس مونږ سره ډیر کولیګس او ډیر رومیټ ډیر په یو اداره کې مونږ سره ډیر قریبي قریبي ځوانان ځوانان دوستان دغه دنیا نه لاړل نو دا دنیا خو اسم فنا کېدو والا ده چې چا مور او پلار نشته هغه مور د سکون والا غېږې څه شو هغه د پلار هغه د محبت شفقتونه چرته لاړل هغه صرف او صرف د قبرستان کې د قبر په صورت کې ښکاره کېدی شي دنیا نه ضرور تک شته خو لیکن دا دعا نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک هم په مرګ د شهادت دعا کوي چې الله ما شهید مړ کې ما له مرګ د شهادت راولې او دا انسان نبی پاک فرمایي چې په بستره کې په د کټ په بسترې باندې هم مړ شي په خپل کور کې مړ شو خو دعا یې دا وه په ژوند کې یا الله ما شهید مړ کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه دعا په برکت باندې شهادت خو ورته ملاو نه شو په کور کې اسپتال کې مړ شو په خپل مرګ مړ شو خو دعا یې د شهادت کړې وه نبی پاک فرمایي چې دا انسان اگر چې په خپل بستره مړ دی خو قیامت پر ورځ باندې به د شهیدانو په صف کې راوچتیږي نو دین غټه اول خو دا نه چې ګوندې صرف د دعا د پاره نه او زړه د کومې نه د مرګ د شهادت دعا پکار ده چې الله د دین د پاره ده الله پاک مونږ هم قربان کی الله د مونږ هم قبول کی الله د مونږ بچیم د الله په دین باندې قربان کی
دا دعا ضرور پکار دا او کچر قربانی راغلا خو اسیم قربانی راغلا خو که قربانی رانغلا او په بستر باندې مړ شو او په اسپیټال کې انسان مړ شي په کور کې انسان مړ شي قیامت پر اس باندې بدا انسان د شهادت د شهدا او په صف کې راوچتیږي دینه ډیره لویه مرتبه نشته دی او زما یو دوست یغه داسې گپ شپی شاندیم دی او ډیر ماشاءالله غټ عالم الدین دی خو هغه گپ شپ لګی ما د زړه د پوری دوست دی نو هغه اکثر ما ته وای چې مفتی صاحب اسه زپ د دنیا کې سوچ کوم چې بخنه بسنګ الله مونږ لرا کی چې بس اخر زما ذهن په دی باندې ورسیږي چې که شهیدان خو نشونو بخنه سخت ده ان مقصد دا چې شهادت باندې دا بخنه لګی یقیني ده ځکه چې د جان قربانی الله د پاره ورکې نو بدل اس یقیني ښکاری نور خو خبره ځکه ګرانه ده چې په هر لحاظ باندې کمزوری او که الله قبول کو شهیدان کو نو بیا بخنه به سه گزاره بو کی نو به هر حال دغه آیات کریمه کې رب ذوالجلال فرمایي ولئن قتلتم او اے صحابه کرامو کچره تاسو شهید کړی شئ فی سبیل الله او انسانانو ته پیغام دی چې لار د الله کې تاسو شهید کړی شئ او متم یا تاسو مړ شئ په خپل مرګ باندې لمغفرت من الله پا الله جانب دا الله نه بخامخه مغفرت وی نستاسو د پاره و رحمت رحمت بوی خیر دا مغفرت او رحمت الله چې بندگانو ته ملاوی کی دا ډیر بهتر دی مما دا هغه د دنیا مال او دولت نه یجمعون چې دا انسانان جمع کوي دا انسانان چې کوم مال او دولت او پراپرټیان او دا بینک بیلنس او دا سس چې کوي نو دا د دین هغه سیس ډیر بهتر دی دا الله پاک په جناب کې چې کوم د الله پاک په جناب کې هغه بندگانو ته ملاویږي چې کوم بندگان د الله د پاره د دین د پاره قرباني ورکي دوستانو خبرې پکې ډېرې زیاتې د بازي خبرې انسان له ډېر زیات مزور کې زوایم چې ډوري خبرې اترې پکې وګو خو ترجمه په مینس کې بیا پاتې کیږي مخکې آیات او تفسیر طرف ته برازو یو وړې دمې نه ما دمې طرف ته ځو واپس بیا راځو دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو الله پاک فرمایي چې دنیا دارے نه د الله رحمتونه د الله پاک طرف نه بخنه دا ډېرې بهتري دي او بیا الله فرمایي چې کچره انسان میدان ته نزی او په خپل مرګ باندې مړ شو نو دا بیا چرته ځي هغه هم الله ته ورځي او که یو کس ته میدان جهاد کې شهید شو هغه به چرته ځي پس ته مرګ نه هغه هم الله ته ځي نو بیا څومره خوند کوي چ هغه کس چې خپل مرګ مړ شي هغه هم الله ته ور پیش کیږي او هغه کس چې الله د پاره مړ شي شهید شي هغه هم الله ته ورځي نو څومره خوند به کوي چې انسان په خپلو وینو او د الله په دین کې قرباني وکړي او په خپلو وینو کې خښ شي او الله پاک درته وایي چې زما بنده یې زما بنده دا څنګه چل دی دا ستا دا وینې دا ستا سور کفن او دا سر زخم او په ملا باندې د تورې وال یا د ټوپک ګولې یا د بمبار چرې دا ستا بدن کې ولې ته ورته صرف دومره ووایې چې رب کریمه د هر څه د صرف د ستا د پاره د څومره ښکلی جواب دی اصحابه کرام په دغه یو ارزو باندې به څومره دعاګانې به کولې همدغه جنګ احد چې کوم تفصیل باندې مونږ وایو د دغه آیات په تفسیر کې صرف دا یو حدیث مبارک ذکر کومه صحابي رسول په شپې باندې دعا کوي چې رب کریمه سبا ما مړ کې ما شهید کې رب کریمه او ما داسې شهید کې چې زه کافر سره لاندې وزم عبدالله ابن جحش رضی الله تعالی عنہ دعا کوي رب کریمه ما سبا په میدان کې د یو کافر سره په مقابله کې او ما تورې وار او داغه د تورې وار سره برابر کې کله مارا غورځي کله هغه غورځم کله مارا غورځي کله هغه غورځم دا صحابه کرامو څومره شوق و دا الله د پاره قربانه دغه الفاظ نه انسان اندازه لګي رب کریمه ما وسره میدان کې برابر کې کله مارا غورځي کله هغه غورځم کله مارا غورځي او بیا اخر دا سو شی رب کریمه دعا کوي جنگ احد په شپه باندې سوال جهاد کیږي نو یا الله مارا وغورځي هغه غالب شي او ما شهید کی دستا په لار کې مان پوزم کټ کی مان سترګي مباسي مان غوګونم کټ کی رب کریمه دا ما ټوکړي ټوکړي کی او بیا چې کله قیامت ورس شي
زبیا چکل راوچت شم په کفن کې سور کفن کې رب راوچت شم او زما کفن سور وی زما بدن وینی وینی وی ما پوز نه یا الله زما سترګي نه وی یا الله زما غوونه کټ وی یا الله او ته ماته قیامت پرز باندې وای چې عبد الله دا غوونه د چرته لاړل دا پوز د چس شوا دا سترګي د چس شوی نو رب العالمین زهر ته دا دعا کوم چې داسې اوکا او قیامت پر زم داسې اوکا چې ما نه بیا پختنه وکړي داسې ولې یا رب کریم بس ما صرف دا مزارا کوي چې دا ټوکړي ټوکړي بدن ستا په جناب کې ودرېږي ته ورته وایي چې اے عبد الله دا ولې او زهر ته صرف دومره وایم چې دا د ستا د پاره صحابي رسول ورسره بل ناستې تشریف فرما دی هغه په امین وویل او دغه صحابي رسول فرمایي چې کله میدان احد ګرم شو او په دغه ګرم میدان احد کې ما ولیدل چې دغه عبدالله رضی الله تعالی عنہ چې دعا یې کړې وه ما میدان بدر احد کې ولیدو چې هغه ټوکړې ټوکړې وو پوزې ته کافرانو کټ کړې وه سترګې ته ویستې وې غوږونه یې ته کټ کړي وو او د سر نخپو پورې په وینو کې لت پت پروت و نو دا صحابي رسول ارشاد فرمایي چې دا دعا یې چې الله قبول کړه چې دا کومه شپې کړې وه او کم حال دعا یې کړې وو هغه حال کې پروت دی نو زما یې چې ایمان دا دی چې دا دعا به م الله قبولوي چې په دغه حال کې به راوچتېږي قیامت پر ورځ باندې الله به ته پوښتنه کوي چې اے عبدالله دا ولې عبدالله بس دغه یو ذوق دپاره دغه یو مینې دپاره دا جواب ورکوي چې الله فرمایي چې دا ولې الله ته به عرض کوي چې یا رب العالمین دا د ستا دپاره دا هغه د شهادت د ذوق نه دا خلق خبرو د الله د دین باندې قربانۍ باندې هم دغه خلق خبرو رب ذوالجلال د عبدالله ابن جحش رضی الله تعالی عنه د شهادت په توفیل باندې مونږ هم بخنه هم نصیب کې رحمت هم نصیب کې او شهادت هم نصیب کې امین یا رب العالمین نو ذکر رب ذوالجلال فرمایي اوس به عبدالله ابن جحش به الله په جناب کې وړاندې کیږي یو عبدالله به داسې وړاندې کیږي او بل عبدالله د منافقانو سردار عبدالله ابن ابی ابن سلول دواړه عبدالله دي نمونه ایم عبدالله دی او دیم عبدالله یو عبدالله ابن جحش ته یو عبدالله ابن ابی ابن سلول دی یو د منافقانو سردار دی بل د شهدای کرامو سردار دی دا دواړه به الله ته ورځي الله فرمایي چې کچری تاسو مړه شئ او که شهیدان شئ رجوم الله ته ده ودرېږه به د الله پاک په وړاندې نو دواړه عبدالله به د رب ذوالجلال په جناب کې ودرېږي د حضرت عبدالله ابن جحش به څه مقام وي او د عبدالله ابن سلول منافقانو سردار به څه حال وي هغه حال به د قیامت ورځ گواهی ورکوي الله کریم ده مونږ د دین باندې قربان کی د دین د قربانۍ توفیق او جذبه د الله پاک زمونږ نصیب فرمایي نو ذکر رب ذوالجلال فرمایي ولئن متم او که چېرې تاسو مړه شئ په خپل مرګ باندې او قتلتم او تاسو یا شهیدان کړی شئ د الله په لار کې لا اله الا الله تحشرون تاسو به ټول الله پاک ته راجمع کولی شئ الله پاک ته به ادرولی شئ تاسو ټول که په خپل مرګ یو که په شهادت باندې خو بیا به شهدای کرام به ناس کوي شهدای کرام به هغه وخت پر جنت ته نه ځي چې څو پورې نور ګناهګاران ځان سره د فیملی کسان جنت ته نه داخل کړي او څو چې په خپل مرګ باندې مړي هغه به په خپل حال باندې یریږي چې جنت ته به ځم او که جهنم ته به ځم او چې کافر وي دا هغه خو جهنم یقیني دی دوستانو دا څه تفسیرو چې ستاسو په جناب کې مو وړاندې کو دوستانو چې کله جنگ احد چونکې مخکې آیات کې هم د جنگ احد ذکر دی نو مخکې ما په درس کې عرض کړی وو چې څه اصحاب کرام بالکل میدان پرېښودې او تلي وو نو چې کله واپس راغلل نو اصحاب کرامو زړه کې ډېر زیات خجل او ملامت وو چې اوس د الله رسول سره مونږ مخامخ کېږو څه به وي الله رسول به مونږ ته څه وایي پته نه چې څه به راته وایي خو چې کله هغه ټول خلک راغلل اصحاب کرامو نبی پاک په دربار رحمت کې کېناستل نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم سره دومره مینه وکړه دومره شفقت یې ورسره وکړو لکه څنګه الله پاک ورته مخکې آیاتونو کې دوه ځل الله پاک ارشاد فرمایل چې ما تاسو ته بخنه وکړه بل آیات کې راځي چې هغوی ته ما بخنه وکړه مختلفو الفاظو باندې دا آیاتونه هم نبی پاک واورېدل چې الله ورته بخنه کړې نبی پاک مبارک ډېر په موټ کې ورسره ملاو شو ډېر په مینه ورسره ملاو شو د په صادر د رحمت کې اصحاب کرام ځان سره رانږدې کړل نو دې د وجې نه رب ذوالجلال نبی پاک ته ارشاد فرمایي اے زما حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم که چرې ته نرم خوی نه وې او ستا به مزاج کې نرمی نه وې دا خلک به تا نه تښتېدلي وای خو تاسو به مزاج کې ډېره نرمی ده شفقت ته محبت ته الله اکبر
چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم په صحبت کې او د دوی په نرمۍ کې او د دوی په مجلس کې به سمره حسن او سمره خکلا بو او سمره سرور بو سمره آرام بو او د هغه مجلس د زینت د کتو د پاره فرشتي را کو زیدې نو ذکر رب ذوال جلال ارشاد فرمایي اے محبوب کریم تم نرم مزاج جوړ کړي او دغه نرم مزاج اثر دادې چې دا ټول تا تر نزدیکیږي او کچره ته سخت زړې وي او زړه سخت وي د خلک بتانه تختیدلی وي په دې کې مونږ ته دا یو درس ملاويږي چې نرمي به نرمي د بندگانو سره الله ډېر خوخه ده ځکه چې دا نرمي الله پاک نبی پاک ته ور کړی ده او دغه نرمي د نبی پاک الله پاک قران کې ستایل ده نو دې وجه نرمي حد درجه عظیم عبادت ته د ډېرو نفلونو نه او د ډېرو ذکرونو تلاوتونو نه حد درجه زیات ثواب دا لري چې د الله د بندگانو سره انسان نرمي وکي او عفو او درگذر او معافي ورته وکي ذکر رب ذوال جلال ارشاد فرمایي چه فبما رحمت من الله بس په سبب د رحمت جانب د الله نه لنت لهم ته دغه صحابه کرامو د پاره نرم خوې یعنی اے د الله حبیبا ته ما په خپل رحمت باندې نرم خوې پیدا کړې او دوی سره نرمی کوي او نرم خوې کوي او سر یا رسول الله ولو كنت فظا او کچر یا رسول الله سلام تاسو یعنی سخت خوې وي غلیظ القلب او زړه مو سخت وای یعنی فضل اصل کې ویل شي چې انسان په تندی باندې د غصې او د پریشانه او د سخوی اثرات راولي الله فرمایي چې کچره ته سخت مزاج وای او ته سخت زړه وای او زړه د سخت وای الله فرمایي لن فض من حولک دا ټول خلق بستانه تختی استاد غیر چاپیر نه به خلق تختی دی وای نو دین دا پته لګی چې سوخ خلق پلول غواړي نرم مزاجی پکار دا سخت خوی نه دا پکار او دا علما او ته گزارش کوم او اگر چې وخت مختصر دی زوم دا گزارش کوم چې د خپل مسلک وال سره مینا محبت کوا او د بل مسلک وال سره نرم خوی کوا چې هر څوک تا تکینی هر څوک در نزدکړو کی هر څوک تا د فیوزات نه مالا مال شي او که سخت خوی شي او سخت مزاج شي بس دا سو خپل به در تناس یو پردی بتانه استفاده ناخلی دا هم د نبی پاک مبارک صفت بیانېږي او نبی پاک صلی الله علیه وسلم عظیم مدرس دی الله فرمای فاعف عنهم بخنه وک دوی تا واستغفر لهم یا رسول الله دوی د پاره د الله نه بخنه مو غواړه وشاورهم فی الامر او مشوره کو دوی سره په هر یو کار کې فاذا عزمت فتوکل علی الله او چې کړه د یو کار اراده وکي نو الله پاک باندې باور ساته اول مشوره کو مشوره نه بعد الله پاک باندې توکل کو ان الله يحب المتوکلین بشک الله تبارک وتعالى محبت ساتي د توکل کوونکو سره دی آیات په اخر حصہ کې ډیر زیات سیر دے خو مختصر دا چې رب ذوال جلال د مونږ استادو مشورې نصیب کی زمونږ استادو د نبی پاک د درنا فیض او برکت هم نصیب کی په تعلیمات محمدی صلی الله علیه وسلم مبارک باندې د الله پاک مونږ اندرونی او بیرونی ظاهر او باطن خیستو فرمای او اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.